پخیرونا دا کرکٹ ورلڈ کپ 2023 فائنل یا اخیره میچ دینن او انڈیا کړي دی په لسو وکټو باندې 260 رنزونه دا وخت په کوم وخت کې چې زه ویډیو ریکارډ کوم نو د استرالیا یو لوبغاړی سوځیدل دی او د دې شپاړه رنز دی د اوسه پورې زمونږ دا کلکه عقیده وا او ایکسپیکټیشنز هم دا و چې انڈیا په دې ورلد کپ کې په 11 میچونو کې چې څنګه ښه کارکردګي خولی ده نو فائنل کې به هم د دې لاس بری او دا خیال زمونږ نن د 15 بجو پورې وو خو به هرحال د 15 بجو نه وروسته بیا زه او نور ملګري ورو استرالیا اړخ ته تاو شوي یو غواړو چې د هغې مرسته وکړو او دا خپل خیال چې کوم دی هغه بدل کړو ستاسو به هم خپل خیال بدل شوی خو اوس مونږ په اسانۍ سره دا ویلی شو چې 240 دومره رنزونه نه دي که څه چې د انډیا بیټنګ هم ډېر بولینګ هم ډېر زیات ښه دی یو لوبغاړی سوځولی دی خو بیا هم د استرالیا دپاره په غټو میچونو کې په فائنل میچونو کې که د ورلد کپ ټریک ریکارډس ته وګورو نو دا چیس کول دومره لږ رنزونه که څه چې دا به بولینګ وکټ وي خو بیا هم دا مینیجبل دي یعنی اچیویبل دي یا چیس کولی شي تعقب یې کولی شي لہذا اوس مونږ د ایشیا په ځای باندې د استرالیا سره ودرېږو پاتې شو فیکسینګ دا میچ څنګه چا ولې په څه طریقه فیکس کړی دی نو زه هاشم خان او دغسې زما خوا ته ناست ملګری فراز مونږ په دې باندې فکر کوو او داسې ګینټه یوه نیمه بعد به در سره مشغول شو چې چا څنګه ولې او څه مقصد دپاره او دا د پاکستان خلاف څه سازش کړی دی هندوستان آی سی سی بی سی سی آی او په دې کې د امریکې او د برطانیې لاس د یهودو او د نسوارا او د تاغوتي قوتونو کم لاسو په دې باندې مونږ فکر کوو یو سازشي تیوري چې کوم ده هغه مخکې راوړو خو تر اوسه پورې مونږ دا ویلی شو او دا ټولې خبرې به انشاءالله بیا کوو دا ملګری اوس هم لګیا دی په ذهن کې څه شیطاني فکرونه راځي خو دا مونږ را یوځای کوو او بله خبره دا ده چې د اوسه پورې استرالیا لاس بره ده ګټي ده خیره او بیا هم کرکټ دی نو څه ټرن اراؤنډ کېدی شي انهونی سیزونه پکې کېدی شي تاسو منتظر اوسېږئ مونږ هم لګیا یو میچ ګورو وخت په وخت اپډیټ سختو تاسو به هم خبرو او تاسو مونږ هم خبروئ د خپل فکر نه یا د خپل جوکاو نه خامخا ما خبر کړئ د کرکټ ورلد کپ نن چې کوم د پاکستان او د افغانستان پښتانه دي نو هغې همدردیانې به هر حال تقسیم دي او اسیم د هر چا فیورټ ټیم مختلف کېدی شي به هر حال د انډیا حالت هغسې نه دی سم چې په 11 میچونو کې وو د وخت راکولو اورېدو شریکولو ملګرو سره او د کمنټ کولو ډېره زیاته مننه کورم ودان.